نیکمرغه ژوند، نیکمرغه ژوند. د مسلمانانو څخه غوره هغه څوک دی چې د خپل خزي سره ښه تعامل او سلوک کوي. الله تعالی فرمایي: وعاشروهن بالمعروف، ژباړه د هغوی یعنی د خزو سره په ښه ډول ژوند وکړئ. نیکمرغه ژوند، نیکمرغه ژوند. راډیو ډراما تاسو ته د بشری حقوقو او رسنیو د سار ادارې په تخنیکی مرسته وړاندې کیږي. کلیوالو، یو ضروری اعلان واورئ. د ملک صاحب ډیری ته د واکسینو والا راغلی دي. لتا سے ټولو کلیوالو هیله کیږي چې واړه ماشومان د واکسینو په خاطر د ملک صاحب ډیری ته او هغه میرمنې چې د واکسینو وخت پوره وي د ملک صاحب کور ته د واکسینو لپاره ولېږئ. وی خدایه شکر چې نن چیرته تللې نه یم، کنه نو ام به زما واکسین پاتې و، ام به مې د لور ابدي څنګه له ځان سره شکرونه وباسې؟ خیرت خدای کنه. ولې تا اعلان وانه اورېده چې د ملک صاحب دیری او کور ته د واکسینو والا راغلی دي؟ اعلان مې واورېد، خو دې اعلان یې تا ته څه؟ ما ته یې څنګه څه نه، ام زما د واکسینو وخت دی او ام مې د لور. اله رې درنه سنګینه، کور کې کېنه ښه. دا واکسین چندان شی نه دی. خدای خبر چې دې کې کوپارو څه بلا اچولې. اوس دلته کور په کور او دیره په دیره ګرځئ. زویا بهر څنګه به دې سره خبره تودا کړې؟ دا لیونه شوی ده، ایوې کین کومه زړې دې چې واکسینو ته لاړ شي. و زویا، نو دا خو ښه خبره ده کنه. د معلم صاحب کورنۍ، د ملا صاحب کورنۍ او د ملک کورنۍ ټول واکسین کوي، هم ماشومانو ته او هم ښځو ته. نو ته ولې منی کې؟ واکسین خو د ګټې شی دی. مورې ته مجیبه ښځه، واکسین بیچی شی او گت بیچی شی؟ دا سی موایا، واکسین د زینو خطرناکو ناروغیو مخه نیسی، ځکه خو ښځو او ماشومانو ته واکسین کیږي او کله کله خو نارینه ته هم واکسین پکار وی. اے تلاره کی نه ښه، تر څو چې ناروغي در رسیدلې نه وي اندېښنه ورته مه کوئ. هغه مطلب نه دی اورېدلی چې د مرګ نه مخکې به خپې نه غځوئ. وزویا دا ته څه وې چې خدای مکه ناروغي در باندې راشي؟ نو بیا خو به اوبه د ورخه تیرې وي. پرېږده چې میرمنه دې لاړه شي، هم به ځان ته واکسین وکړي او هم به لور ته. بس مورې، ما درته وویل چې حاجت نشته او نه زما په دې واکسینو کوم یقین راځي. دا نور خلک چې کوي دا ما ته لیونۍ ښکاري. لیونۍ؟ او نو ټول خلک لیونۍ شو، یوازې ته پالې. غلی شه، ته لا ما سره خبرې م کوې. ای ما چې بیخي اوي حیات هم شي کنه، رانه به ونه کوي. عجب ګلا، نن درڅخه د جمعې مونځ لاړ، خیرت خو؟ ولا ملا صاحب، زما لږ کار و، په هغې کې را باندې ناوخته شو. بیخي مې فکر نه و چې ساعت ته مې وکتل، بس جمعه رانه تللې وه. کوشش کوه چې جمعې ته راشې، د جمع لمونځ ډېر ثواب لري. رښتیا د کورنۍ خلکو مو واکسین کړي که نه؟ واکسینو والا خو لا تر اوسه د ملک په ځای کې دي. ملا صاحب، زما خو له تانه دا تمه نه وه چې ته به هم دې خبرو پسې ګرځې. زه خپلې کورنۍ ته دا اجازه نه ورکوم. دا څه وایې؟ د الله تعالی نیکبخته، ولې اجازه نه ورکې؟ ملا صاحب، دا واکسین دی چې شي خلکو دې سامه د کیمیا ټوټه جوړه کړي، بس چې هر یو ګوري واکسین او واکسین، بله خبره نشته. عجب ګله، ډاکټران وایي چې واکسین کول د ځینو ناروغیو مخه نیسي، په دې کې داسې ناروغۍ هم شته چې هغه ګورې علاج نه لري او د مخنیوي یوازینۍ لاره یې واکسین کول دي. د الله تعالی ستر پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي:
چې قوي مؤمن له ضعیف مؤمن څخه غوره دی. قوي والی د ایمان، قوي والی د نیکو اعمالو، او قوي والی د روغ بدن، دا ټول پکې شامل دي. او همدغه شان د یو آیات شریف ترجمه ده، کوی تاسی ځانونه په زوره هلاکت کې مه غورځوئ. نو که مونږ وګورو چې واکسین د ناروغۍ مخنیوی کوي، او مونږ بیا هم د واکسینو ممانعت کوو، نو دا داسې ده چې یو څوک په زوره ځان ناروغۍ ته ورکوي او ځان هلاکوي. کور دې ودان ملا صاحب، اوس مې قناعت وشو. فاطمی، یا فاطمی، الا زر که وچه نا وقتا کیگی؟ خدای دی خیر کی، دا چه در بنده وشو، دا چه نا وقتا کیگی؟ دا واکسینو، الا زر شا، دا ملک کورتا هم زن ورسوا، هم خپل لول، مطلب داده، یه تم واکسینو که او نسیمی تیمو که چه؟ واکسین؟ دا چه وی؟ دا خود تروسا نمانل کنا، او اس را تاوی چه لانه شا؟ تروسا می چه نمانل نوزن نپویدم، پو جماعت کی ملا سبرا تقینات راک زه پوه شوم چې واکسین کول ګټه لري او د میرمنو او ماشومانو حق دی. شکر خدایا چې دا سړی خو پوه شو. اوس نو ناوخته کوه مه، زر کوه چې د واکسینو والا لاړ نشي.